محترمو ننشي ما ولا الحمد لله چې دغه شی مخبلته مرتاح حاضریږو دا د الله پاک د شکر ځای دی او باید خپل ملت ته دا وښیو چې موږ خوشحاله یو و خپل اولادو ته دا خوشحالي ورنقل کړو په منظومو اشعارو په نثرو په خبرو په تقاریرو په ټولو کې همدغه راولو چې موږ په دې وطن کې نظام د اسلام شریعت غواړو او وحدت او مرور ولي غواړو الحمد لله نن چې مرتي ته وښیو شو هم زموږ لپاره په دنیا کې لوړ په اقتصاد او کښته تا په ارزه کې ستا مشکلات ارزه یې کله کله کوي خو د خوشحالۍ ځای همدغه دی چې په هر وطن په هر ځای کې ته ګرځې ستاسو څوک پوښتنه نه کوي ستا وطن دی ستا ازادي ده نو ستا خود مختاري ده یو پردي څوک نشته چې تاسو خاصه راوګرځي البته د وطن د آبادولو لپاره د نظام د پرمختګ لپاره خامخا به اختلاف کړي د نظر راشي زه یو قسم یو طریقه غواړم بل بله طریقه غواړي وجه الحمدلله خود مختاري او ازادي د خپل وطن لرو همدغه وحدت او ازادي د افغانانو یو افتخار دی چې په ټوله دنیا کې په دغه شکل وبل چاته نه دي بخښل شوی دا د افغانانو یو افتخار دی چې الله پاک دې په دې توګه بخښلی دی چې د تدری امپراتوري ته ماته کوله او هغه په دغه وجه باندې چې د خپل اسلامي دین باندې کلک درېدلی الله نصرت کړی دی کدا وجه نه دی الله نصرت او دغه ته مرتا شو ګورو کدا د کم اسباب عمر برابر و د روسانو په وخت کې د انګریزانو په وخت کې د امریکایانو په وخت کې هیڅ اسباب برابر نه و خو دا چې الله نصرت کوي پر خپل دین ولاړی اسلامي نظام د پاره قرباني او کونسیل دی نه نه الحمدلله دا قرار راوړی ته باور وکړه د ولایت پنجشیر یو سپیشل سوم د مخ راغلی وو د خپل زوی سره وای چې زه ډیر ماجر څو ځلې مې زخمونه د روسانو په وخت کې خوړلي دي په دې کابل کې اوسېږم ما چې نو اسلامي نظام څه څه چې موږ دغه لپاره زخمونه وخوړل او دغه لپاره در به در سوسو ول الحمدلله نن به سترګې خونه کېږي چې هغه وخت راغلی دی وینم چې هغه افغانستان ته اسلامي نظام راغلی دا هغه وخت څه د خلکو ارمانونه په ځل کې وو نن الحمدلله چې دغه حالت راغلی دی راځي چې د خپل ورورولي کلکه کړو موږ پیژو په نظام کې یعنی په کور کې کله کله مشکل راپیښیږي په نظام کې خامخا راځي دا نظام چې راغلی دی موږ وایو چې د ټولې خښتې د ټول په خپل چوکاټ کې دي موږ ته لا ډیر کار پاتې دی موږ باید دغه لپاره کار وکړو موږ خپل وحدت نور قوي کړو د وطن ترقی مخ ته پاتې ده د تعلیم راندې وجه د ترقی راندې وجه د خپل د حق ضروري کاروش کې د ملت او د جمهوریت لپاره خدمات هغه تر اوسه نه دي سګي خو الحمدلله چې سره غلي دي هغه موږ د غټو دربدرمي سره وتلی یو او غټي الله سره ونې لرو لکه هغه کې امنیت دي د پسات ورکه دل دي خپل استقلال او ازادي ده په خپل وطن کې اسلامي نظام دي تر ټولو غټه انرژي او غټ قامت بها زموږ چې لپاره اسلامي نظام دي الحمدلله امروز وخت قلم است امروز وقت شعر است امروز وقت ادب است بیاین که مقدم خود را برای وحدت ملت خود استعمال کنیم و همو نصرهای خود را یک تاسیس و یک تعدای بگذاریم که اینا برای آینده وحدت داشته می بسه که توری امروز که دشمن ما و شما اگر چیزی نداریم با مو اندازه جرأت نداره که نگاهی بد به طرف ما و شما بکنه الحمدلله مجاهدای اسلام درس دادن که امروز دشمنای دیگران که ما و شما هستن ولی دلش میخواهد که یک چیز بکنن ولی فکر میکنه که اینها نتوانستن ما هرگز نمیتوانیم الحمدلله ای نصرت خداوند که شامل حال ما و شما شده امروز شان ما و شما را اوچت کردن دشمنای دیگران را خاموش ساختن جرش می خواهند و جنمی توانند امو چیز تاریخ ما و شما را می بینه که اینا که رفتن با قوت رفتن با دلار رفتن با تکنولوژی رفتن انجام چی شدن حتی و همو طور که با اونا همو قوت خود وحدت خود را نشان دادن بری انگه این اصرهای خود را حفظ کنید که حفظ شد تا که وطن ما و شما بری آینده هیچ دشمنی باز نگاهی بعد خدا نخستن نتوانند و نه فکر بکنم و انشاءالله نمیکنم ای کار دیگه گم شده صرف وحدت ما و شما میخواه و کاری میخواه که امروز دست به دست شویم خدمت ای ملت مظلوم ما و شما بکنیم در حکومت هستیم یک از یک فامیل یک در حکومت است یک در دکان است در دکان است یکم در خانه است همه یکن بیاین که کسی که در بازار است هم و کسی که در حکومت است هم کسی که در خانه است همه کوشش ای بکنیم که همین خدمت مردم خود بکنیم و به همو وطن ترقی بیاریم
تاس تا بعضی مشکلات که تا شریک بسازیم با کلانا شریک کنیم با همون مسئولین شریک کنیم جایی که امروز نشوا پردا حل میشه شما یک فکر نکنید که در حکومت مشکلی نیست و همو کسانی که در حکومت کار میکنن در اون فکر میزنن و نه در فکر شان هستن یا کوشش نمیکنن به خدا جای های میایه که خیلی آدم در اون فکر میکنه که تا کدام این مشکل جریان داشته باشه ولی الحمدلله پس از چند روز اون مشکل حل میشه از یک دروازه نشد از دیگر دروازه بیاییم برادر همون تو کوشش میکنن هست مشکلاتی حال هم داریم ولی ای فکر نکنی که ای حل نمیشه ای کسانی که هست کسانی بودن که زندگی خود را برای خدمت مردم خود و برای اسلام همو درسای خود چیزاری اتر کرده و او قربانی دادن امروز برای همو مردم خود فکر میکنن جل سوزی دارن ولی چیزی که در دست شان است با همو وسائل مهمی امکانات کار میکنن اگر اون امکانات بودن که پیش حکومت داشتن شما ببینید که مدرسه سر مردم به کجا میرسیدن ببینید امروز همو سرمایه ما شما حال هم اونجا اونا گرفتن امروز هم ما و شما همو تحریمات علیم بر همو سیستم های بانکی داریم ولی بازم الحمدلله اقتصاد ما و شما همو وزن کلی ما و شما با کشورهای همسایه امرو بهتر هستن والحمدلله دیگه چیزی نمینه مثلا که خداوند رحمت کده امسال الحمدلله این مردم من متقین است مقدر در اکثر جلسه من گفتم که اگر ما شما بر همون نظام اسلامی استاد می باشیم و مستقیم می باشیم کوشش بکنم خداوند هرگز ما و شما را خوار نمی کنه.